چې زور غیرت ځوانو کویدو د پښتونوالې په دستور او په کیسه باندې پوره ګلکاري وکوي او یوه صحنه پکې ګوره روغ رنځور نورزایل د زمانت پټی جاړي د ډاکسن وا
حالت دن روپی غاری نورزای سوار وره گل ماتا داسی وایس پک نظر مکوی ماتا د دارسن والا نز شما مجبور یا روپی راک یا راولی زور Thank you.
کړه